د نظم عنوان دی مسافري و چې د کوره را بهر شي بیا د هر څه به خبر شي چې بل ملک کې مسافر شي یا مزدور او یا نوکر شي چې خپل ځان سره په شر شي یک تنها په جړا سر شي چې داخل په داسې ورشي پکې رک شي در په در شي چې خپلوان درته یادیږي او یاران درته یادیږي مور او پلار درته یادیږي ماشومان درته یادیږي ځوانان درته یادیږي مشران درته یادیږي چې په کلي کې تیر شوی ټول ګزران درته یادیږي چې لوږه تنده وي ګرمي وي او ښه ګرانه مزدوري وي چې اوږده دې هم ډیپټي وي او لا کمه دې دیاړي وي چې د شپې خوبونه نه وي او د ورځې مجبوري وي مینه وینه احساس نه وي چې بس ټوله ځان ځاني وي بیا د غمه به خبر شي د ستمه به خبر شي چې په خپل احساس کې ګیر شي د خپل زغمه به خبر شي چې دوه سترګې دې نه چوړ شي نو د نمه به خبر شي مسافري یو سخت سفر دی د خپل دمه به خبر شي د بخت کیسې دې داسې نوم ګورئ دې داسې نوم ګورئ زه هم څه وخت د چا زړه ګورئ د بخت کیسې دې داسې نوم ګورئ زه هم څه وخت کې د چا زړه ګورئ اوس خو حالاتو بدرنګ کړی یم تصویر مې وګوره ښایسته هم ګورې د هر چا ځان دننه ځان ومه زه په هر چا ګران ومه زه ښه هم ګورې د هر چا ځان دننه ځان ومه زه په هر چا ګران ومه زه ښه هم ګورې او اوس درنه هیرو په دار کړی وته چې الله بچ کا غزه هم ګورې اوس درنه هیر دې په دار کړی وته چې الله بچ کا غزه هم ګورې در باندې پوه شوم سراب دی وجه در باندې پوه شوم سراب دی وجه زه خو څه مړ نه اوده هم ګورې د منیر صاحب یو څو شعرونه مې یادېږي یاره چې ګله شر او شور له نږدې مه ورځه یا بچیه اور له نږدې مه ورځه پلار به مې ویل ته خپل سبق وایه لو مه کوه لور له نږدې مه ورځه مور به مې ټوپک ته ګوته ونیوه دغې سړي خور له نږدې مه ورځه خور له نږدې مه ورځه خور به مې ویل پام د وراني په نیت رورې د چا کور له نږدې مه ورځه رورې د چا کور له نږدې مه ورځه هی کومه پر یادونه زما سم ډېر دي غمونه نشته خوب خندا مې نشته ټوله شپه کوم سوچونه مونږ ټول په زړونو تور یو ربه پاک کې زمونږ زړونه جنګ جګړې پسې زغلې خدای دې پوه که پوښتونه جنګ جګړې پسې زغلې خدای دې پوه که پوښتونه زه یې ځان سره راجوخ کړم ماشومان خودي ګلونه هر سړی مې د هر انسان مې د زړه سر دی چا نه نه کوم نفرتونه نو په حد دې کانې وکړې مخ دې روک شوه بیلتونه مخ دې روک شوه بیلتونه او یې تا ته وایم واوره که نه زما د سوال جواب جوړ که ته په بارودو کې ګلاب جوړ که دې پښتني سیمې له یو خواب جوړ که او ته د درنو لفظونو یو کتاب جوړ که او هیڅ چرې به سازونه وانړی ته بې تارونو یو رباب جوړ که او ډېر چې وي دنګ لکه چینار یمه ستا په انتظار یمه وایه چې اوس څه وایې اوس درته اوزګار یمه دومره تکبر مه کړه زه هم د چا یار یمه اوس مې تپوس مه کوه نن سبا په دار یمه اوس باچا خانې شومه اوس په سمه لار یمه ستا په مخ کې ګونګ شمه نور خو سم هوښیار یمه سترګې دې وانه وړوي سترګې دې وانه وړوي سم خمار یمه ټول یاران بدل شولو زه هم درد چې خوار یمه